غزل نه لیکلي یو دوه شعرونه زاړه یم او بیا د غزل څو شعرونه. مونږ بې اوزاره بې هنره رانیوې کوترې، مونږ بې اوزاره بې هنره رانیوې کوترې، ځکه د لاسو نه زمونږ الوتې کوترې. او مونږه د امن د قیمت د زوره څه خبرو، مونږه د امن د قیمت د زوره څه خبرو، مونږ چې واړه وو مونږ به هر ځای کې ویشتې کوترې. دا غزل څو شعرونه دي. د شین اسمان خدایه د خړې پړې ځمکې خدایه، د شین اسمان خدایه د خړې پړې ځمکې خدایه، د پښتنو له اوږو کوزې ګټو پکې خدایه. د شین اسمان خدایه د خړې پړې ځمکې خدایه، د پښتنو له اوږو کوزې ګټو پکې خدایه. او چې نه زمونږ د وینې دي او نه زمونږ د وطن، دا وحي څوک زمونږ په کلي کې ترپکې خدایه. او مونږه لپو لپو وینې وینې اوښکې توی کړې، مونږ په لپو لپو وینې وینې اوښکې توی کړې، مونږ ستا نه غواړو دغه پورته لپې ډکې خدایه. مونږ په لپو لپو وینې وینې اوښکې توی کړې، مونږ ستا نه غواړو دغه پورته لپې ډکې خدایه. او چې شاته وګورم نو هېڅ نه وي حیران غوندې شم، چې شاته وګورم نو هېڅ نه وي حیران غوندې شم، چې مخکې ګورم وي سایه د هغې ورکې خدایه. چې شاته وګورم نو هېڅ نه وي حیران غوندې شم، چې مخکې ګورم وي سایه د هغې ورکې خدایه. او چې زما زړه ورسره نه لویږي نو څه به کېږي، چې زما زړه ورسره نه لویږي نو څه به کېږي، دا له ګودره چې اوبه راوړي نازکې خدایه. او څو به خبر نه یو د هر څه نه محرومه به یو، څو به خبر نه یو د هر څه نه محرومه به یو، څو به زمونږ د بچو پښو ته وي پنجکې خدایه. او اوس به په خپله د واده وي لویه شوې به وي، اوس به په خپله د واده وي لویه شوې به وي، ما ولیدلي چې واده و د نینځکې خدایه. اخري مقطع ده چې امن راوشینده هر زړه کړه سمندر د مینې، امن راوشینده هر زړه کړه سمندر د مینې، زړونه پراخه او مطرح کړه پکې کرکې خدایه.